بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بخون کی او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. درود شریف په نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم باندې، دغه په آل باندې او په ټولو خلق باندې. امید در بکوم چې تاسو ټول و ټیک ټاک کې الله پاک هم خوشاله آباد ساته. الله پاک دې زمونږ استاد ټول مسلې حل کی. الله پاک دې زمونږ استاد ټول حاجتونه دا پوره کی. تاسو دی وخت کې ګورئ وظایف کې دنیا چینل او زمو هاتم تاسو سره د یو نیو کلیپ سره. نن چې کوم زمونږ ټاپک دی، نن چې کومه زمونږ وظیفه ده، دا وظیفه ده د حاجت حواله سره. رجا سوم حاجتونه محترم دا وظیفه دیو کی یا دغه رنګ رجا کو سونه مشکلات وي، دا وظیفه یو ځلو کې ان شاء الله العزیز د دې وظیفې څومره برکات دي، څومره کرشمات دي، دا به محترمو د انسان په خپل سترګو باندې ویني. یاد ساتئ چې انسان ته سونه غټ تکلیف راورسیږي، سونه غټ مشکل لو ته راورسیږي او د وظیفو کې ان شاء الله العزیز الله پاک به د ټول مشکل د حل کوي. نو مشکلات د حل لپاره لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا ایت وظیفه کا ان شاء الله العزیز الله پاک یونس علیہ السلام د نجات ورکړو په دریو تیرو کې. الله پاک بتاتم نجات دا در کی. یو سړي څه حاجت ده او د حاجت پوره کیږي نه، دا رنګ ناممکن کار دی، دا نه پوره کیږي. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا وظیفه د تاسو کوي ان شاء الله العزیز. الله پاک بس تاسو ټول حاجتونه دا محترم پوره کی. دا رنګ مشکل کوشا الله پاک دی او دا رنګ حاجت روا د الله پاک دی. الله پاک منګ ګوري، الله پاک منګ اوري، الله پاک زمنګ استاد په حال باندې خبردار دی. کم سړی په صدق باندې د زړه په سترګو باندې محترم وظیفو کی، الله پاک د انسان ته ډیر زیات خیر او برکت ورکړي. او کم حال کې صرف د یو پیر را وظیفو کی یا د غرنګي یقین نوې هو وظیفو کی، الله پاک په زړونو باندې خبردار دی چې څومره مې سړی په یقین باندې وظیفو کی، دومره الله پاک زر محترم دا کار پوره کوي. یونس علیہ السلام محترم په دریو تیرو کې د دې وظیفې په برکت باندې الله پاک د هغه تیرونه دا محترم راويستو. نو که زمونږ استاد مشکل دا به څونه غټي، زمونږ استاد حاجت دا به څومره وي. د یونس علیہ السلام د مشکل او د حاجت نه غټ نشته محترم. الته کې الله پاک د یونس علیہ السلام دعا قبلې، دلته کې به الله پاک زمونږ استاد دعا لازمن محترم دا قبلې لازمن. الته کې یونس علیہ السلام تقریبا 3 ورځې محترم دا وظیفه کړې و، یا سو کوئی چې یونس علیہ السلام سلوي ورځې دا وظیفه کړې و. نو کوم محترم 3 ورځې دا وظیفه کو یا و ورځې کو یا یو ورځې کو یا سلوي ورځې، ان شاء الله العزیز الله پاک به زمنګ استاد ټول کارونه دا محترم سم کی. بعض وخت کې یو پیر حل کې وظیفه کی او بیا محترم د وحی په انتظار چې څنګه چل کار خدا ونه شو. الله پاک ګوري او الله پاک اوري. دا سیز ستا په حق کې بهتر ده کنه، ته د الله پاک نه کور غواړي. الله پاک ګوري کو دې سره ز کور ورکما خپل دا ورانی کې نه، الله پاک نه ګاډه غواړي. الله پاک ګوري چې دې سره ز ګاډه ورکما دا ورانی کې نه. دا رنګ الله پاک زمونږ استاد په حال باندې خبردار دی. بعض وخت د انسان په زړه کې خبره تیر شي او الله پاک فورا محترم دا قبول کړي. دا ول قبلې الله پاک ته پته چې د انسان لپاره پکې خیر دی. نو الله پاک زمونږ استاد د خیر او د شر مالک دی. دا رنګ د خیر مالک دا سره کومه نیکی کو، داغه مطابق الله پاک موږ تاسو ته نیکی راکړي، داغه ثواب راکړي. او بدی کومه څومره ګناهونه کو داغه مطابق الله پاک موږ ته تکلیف راځي. مطلب دا وی چې دوی لګ تنبیه حاصل کی، دوی لګ پوهې شي. نن چې کوم زمونږ وظیفه محترمو دا ډیره زیاته زبردست را ډیره زیاته اعلی ده. کوشش وکړئ دا وظیفه په خپل موقع مرګرو سره شیر کړئ. دا رنګ سار او ماهه ځان وظیفه کو سار کله موږ مونږ کو د هغه نه بعد
314 پیری لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین حب اثر بانی وائی ما کی روستی درود شریف دا وائی یولس پیری دغرنگ ماهام کی دا وظیفه 314 پیرو کئی همه کی روس را غینا درود شریف دا یولس پیری وائی انشاءاللہ العزیز اللہ پاک نه دعا دا اللہ پاک و زمو ساسو ټول کارونه محترم دا پورا کی آغا حاجات چې دا پورا شوی ندی دا اللہ پاک پورا کی ستا پزلکو درشتی تمناوی خواهش وی اللہ پاک بے پورا کی ستا پزلکو دنوکرائی خواهش وی تمناوی اللہ پاک بے پورا کی جسونا خواهشات دی سا دا رزق مسئلہ دا اللہ پاک بطال رزق دا کولاو کی پراہ بے کی وسیق بے کی ازمانگا یوا وزیبا شولا دویم وزیبا کلمانگا ساری منزو کو دا حقینا بعد با یوش پیری ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین دا با یوش پیری و یوش سار ماہا ان صلاتی بیشک زمان منزو و نسکی زما قربانی و محیایا زما جون و مماتی و زما مرگ للہ رب العالمین اللہ پاک دا پارا دے چی دا غربو دا مخلوقاتو دے چکل محترم منگا دا وزیپو کو انشاءاللہ العزیز زان سرب احدو کو چی سار وقتی کی ما داوی چی ان صلاتی زما منزو زما قربانی مرگ جون اللہ پاک دا پارا دا سمرا نیکی کوم اللہ پاک دا پارا سنو گناہ کوم اللہ پاک بے سزا رکھئی نو سارا وقتی کی جو سارے محترم اندر سے خبر ہو کی انشاءاللہ العزیز اللہ پاک بولا پورا ورز پا خط طریقے سر محترم انداتی رکی او بیا دا غین بعد دوان لاسونا پا عجزے بانے پا انکسارے بانے پا جڑا بانے اللہ پاک دے ورجت کو اللہ پاک دے وچے اے پروردگارا دزمک مالک دی آسمانون مالک دی دے ټول محلوقات رزق تور کے نمات امرا کی دے ټول خلق لا مال و دولت تور کے مال امرا کی دے ټول خلق لا گاڑی کورون تور کے مال امرا کی دا سومر چی دنیا دا او دا دنیا کے سمرا حل کری دا ټول خوشحال ساتل ستا کار دے مم خوشحال و ساتے او دغرنگی نور دا پارا دعا کولی اللہ پاک پلانکی لے دا سیز ورکی ڈنگی لے دا سیز ورکی مطلب بل چر پارا کمم دعا کو دا غیب دا پارا دعا نو وزیبا بمشی ور سر با خیر خواهی مشی اللہ پاک تو چی مال دا سیز رکھیا زمان دے رور لے مرکا زمان دے ترزوی لے مرکا دے گاونڈی لے مرکا دے مرگری لے مرکا بدعا کے محترم و شمتوب نکوی وزیبا مو کئی اور سر دعا مو کئی انشاءاللہ العزیز امید در بکوم چی اللہ پاک با زمانگ استاذ طول حالات داوی بہتر کی اللہ پاک دی زمانگ استاذوں پر یہ وظیفہ کی اثر پیدا کی اللہ پاک دی زمانگ استاذوں دا وظائف دا قبول کی اللہ پاک دی زمانگ حاجتوں نے پورا کی اللہ پاک دی زمانگ استاذ طول مشکلات دا ختم کی اللہ پاک محشال آباد ساتا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ